شروع کوم په نامه د خدای چې لوی بخونکې او مهربانه دی. زه په حقیقي توګه نن دې ځای ته زما راتګ او بیا د ناصر خان دا دونه عزت موږ له راکول او نن یو وارې بیا د تجدید عهد کول دا زما لپاره ډېره لویه خبره ده. ځکه چې دا څه کورنۍ زموږ په تاریخ کې زموږ په پیړو کې داسې غلي شوي دي چې د دې کورنو نه بغیر موږ نامکمل یو. او دغسې د نادر خان دا کورنۍ چې راشي په کور کې هم خبرې راځي، خو زه د خپلو ملګرو دپاره چې د ناصر پښتو موږ سره دا نه چې تش نه نه په 2013 کې زه او زما ملګري دلته رالو او ښه د پښتو راسره ودرېده. زما چې کله د عمران خلاف انتخاب و زه رالم او ښه په پښتو راسره ودرېده او نن هم ښه په پښتو راسره ودرېږي. خو ما ورته وخندل ویما هغې دوو کې او نن کې فرق دا دی چې هغې کې به یې راته ښه ډاډ راکړه چې غم مه کوه ولاړ یم در سره او نننۍ کې راته وایي چې راسره ټوکی به واپس واچو. نو زما دپاره دا ډېره لویه خبره ده. الیکشن به کېږي راکېږي، ځي راځي به دا شیزونه زموږ انشاءالله دغه لالچ داسې نه دي چې خدای مکړه زموږ د آخري هدف هم دغه وي. زموږ آخري هدف دا دی چې موږ د خپل ملګري په یو لار یو، موږ د خپل ملګري په یو ځای یو، موږ د خپل ملګري په یو مقام یو. موږ د باچا خان بابا جوړ شوی دا کور کوم چې باچا خانو خدای خدمتګارو ډېر په کوششونو موږ له جوړ کړی دی چې موږ د په دې کې یو ځای یو، په مینه او په محبت ژوند تېرو. او انشاءالله نه دا کور زما دپاره نوی دی، نه زه د دې دپاره نوی یم. انشاءالله هماغه عزت هماغه مقام چې کوم د مشرانو انشاءالله کوشش به کوم چې د هغې نه زیات او دعا به خدای ته دا کوم چې خدای نه ما او ما ناصر خان یو بل ته ملامته کې چې موږ ټول عمر یو بل سره په پښتو ژوند وکړو. د شهزاد صاحب شکریا ادا کوم، د ټولو ملګرو د میا صاحب شکریا ادا کوم، د ټولو هغه ملګرو شکریا ادا کوم، د تنزیل بھائی شکریا ادا کوم، د بابر بھائی شکریا ادا کوم، وصال باچا باچا خو باچا دی، ارشاد ارشاد او بابر او د ټولو ملګرو چې دا پدیر اور ولې کې چا چا جرګې کړې دي، چا چا چل شیراز زنده باد چې چا چا خپل پاره کړی نو شا په دا ټول راغلی یو. بس دا ټول چې سونه دی او ټول چې چا په جرګې کړی دی او ټول چې څوک په خوشاله دي الله دې ټولو قدر وکړي او الله دې موږ ټول له توفیق راکړي چې خو موږ نه نور مرګ لري داسې پیلاري چې هغه باندې جرګې وکړي. ډېره مهرباني، خوشاله اوسئ.